تک ناظرین تاسو کورے ڈبلیو یو پښتو چینل او زیمس تاسو ہوسٹ واجد اللہ څنګه چې تاسو ته پتا چې خلک سرچ کوي لیپ ټاپ یا اهلی اسپیشلی خاص طور پر سټوډنټانو ته ډیر زیات ضرورت وي نو د پنډه اسلام آباد یا کیپیکې چې څومره خلک دا غوړه پاره ډیره خوشخبری ده ځکه چې د لاور نه پورا ګودام والا راول پنډه تر اغلې په کمرشل مارکیټ کې دا د لیپ ټاپ ګودام نه تاسو تیر چاپېره کوی ټوټل لیپ ټاپ به تاسو په نظر باندې راځي تر دې نو مونږ تاسو کو چې دوی آنلاین خرڅي دلته مارکیټ نه ریټ کم وي که زیات وي په څه طریقه کار باندې وي نو دې مالک نه سره به خبرې کوم او تاسو ته پوره ډیټیل وایو او د دې فون نمبر وغیرہ ټوټل ار سب تاسو وایو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه ورو راخې کی جوړی کرایې؟ سلام مونږ جی مانو رحمت الله سنم باندې د احساس لا کو دا مونږ سیده یو کې لیپ ټاپ یور هاوس یو کې کم قیمت نه تاسو سره لیپ ټاپ شروع دي د کم قیمت مونږ 7000 نو واخل تر 60000 په لیپ ټاپ 7000 نو 60000 او 60000 څنګه دی خو دی ناس دغه به سنم مرته زیات خلک وای مارکیټ کې چې کمای دا وای دا لاټ مان ملاوي دا لیپ ټاپ سیده بالکل غونډې ای پلس راځي دا غونډ سیده یو کې لا لاټ راځي استرالیا نه راځي او پاتسو مارکیټ مارکیټ کې مونږ دغه لیپ ټاپ شوشو کې خې دی پوسې لدیج نه قیامت اور کئ او بکای ریټ هم ذمہواری ما او د شیبم ذمہواری ما پوره یو میاس وارنٹی ده او بکای هر وخت کسٹمر اتلی سی هر رینج پوری لیپ ټاپ موږ سرستا زمو تا تو سو کئ سی ارزان لیپ ټاپ تا تو سو کئ پوښې دا کم یو دا و 7000 په لیپ ټاپ د لینوو کمپنی دا ٹی 400 ماډل نمبر دا ڈی ڈی 3 ریم کې دا به کسٹمر ته ملاو سی په 7000 روپے معنی 2 جی بی او 160 جی بی کې رول او بالکل ای پلس ماشين د شو ګره بالکل ای پلس ماشين د صفا ول لګ تاسو باندې په صفا غره نه دا د سې صاحب راځي دا بالکل ای پلس مال لازم مونږ ولې او مال لغول شي بالکل ای پلس مالي بالکل صاف ستره مالي مونږ هغه مال لغول پوس وي او بل لیپ ټاپ سیدا کرن دي نه بلک دا ښه کنډیشن د ایچ پی کې دا و سیدا کیمرې والا دا کدي 3 جی بی او 250 جی بی کې دا کیمرې هم کې لګیدل دا پوس وي بالکل زبردست ډبل او کیمرې بالکل زبردست تسلی گا تسلی چکو ڈبل موس کا زبردست دا لیپ ٹاپ میں ملاو شی پر 9000 روپے مانی او پر 9000 بالکل فریش لیپ ٹاپ شی گورا بالکل لائٹنگ بالکل خوبصورت مشین دا ډیر خستا لیپ ٹاپ درو او دغه څه څه دا دی 3 جی بی ریم دا او 250 جی بی هارد دا بکه بالکل صاف ستره لیپ ټاپ دا نو ګور دا ما اوس انم کړه او بالکل فریش لیپ ټاپ دا بیټری هر څه ډنډا سروس یو دا لیپ ټاپ دا ډیل لیپ ټاپ دا پوسی دا به 4 جی بی 320 جی بی کې دا پوسی او 4 جی بی 320 جی بی دا 15 چی کی راجیب دی ایل ای ڈی سکرین دا او ګلوکسی ماشین دا او بالکل زبردست لیپ ټاپ دا به کسٹمر ته ملاو سی په 14000 روپے باندې او بالکل زبردست ماشین او بالکل 100% صحیح دی 100% وارنٹی یو میاس وارنٹی ورکوم یو میاس سم مشکل ورور یو میاس وارنٹی ورکوم بل دغه لیپ ټاپ سره دا دا ایچ پی کې دا نومېری کی بورډ کې دا کور آی 3 ماشين دا پوسوي او ډیر زبردست لیپ ټاپ د نومېری کی بورډ کې دا به کسٹمر ته ورکم په 16500 کې دي کې دي 4 جی بی او 320 جی بی هارد دکې نومېری کی بورډ کور آی 3 دا او دا انلاین چارجز به به نیکسترا ویګ نه دا وتا سو دي دا انلاین چارجز بس مونږ خپل دا کوس مشکل او مونږ به برداشت او صرف پنجاب پنده اسلام آباد کې به کې پکې تم ورکوي پوری پاکستان پوری پاکستان ته ډیلیوري کیږي او یو دا غل بل لیپ ټاپ د کور آی 5 دا لیپ ټاپ د 9 سیل بیټری ده کې او ډیل کمپنی کې د ډیر زبردست لیپ ټاپ ده دا هم کسٹمر ته په 16500 کې ملاو شي او 4 جی بی 320 جی بی د شوګر بالکل نوې کنډیشن کیمرا هم دی کیدا کیمرا هر څه کې لګی دی لیور او نور بګی سری سایډون د بیسه سایډون یو اس بی ډی وی ډی کمبو هر څه کې لګی دی لیور بالکل فریش لیپ ټاپ ده ایچ ڈی ایم آی هر څه کې لګی دی ونډو دې تکه مکه ده لشي ونډو 7 هم کولای شي ونډو 10 هم کولای شي ٹین کی ٹین کی سلو چلی گئی کرنا ونڈو 7 کی خصوص زبردست ہے اور بولا لیپ ٹاپ پتا رہا تھا ایچ پی کی تھا ایم ڈی کی تھا میم ڈیل زبردست لیپ ٹاپ تھا کیمرا کې لګیدلې فنګر لاک هم د کې دا وګور دا فنګر لاک دا د کیمرا د لاک چې کوم دا اوس تاسې ډېر کم دا وکړي دا اوس اکثر ار سوکل لګیدا ډېر کم خلا کې لګي فنګر لاک پوسې او فنګر لاک دا مطلب څه لیکن نور لیټسټ ماډل کې ایم ڈی کې دا برته ملاو سي 4 جی بی او 250 جی بی کې 13500 کې ملاو سي دا 250 بیا چینج کول شي کنه صرف دا چې دا هارد ایکسټند کول شي دا هارد ډرایو دکن دا تر 500 جی بی پورې هارد ایکسټند کول شي 500 نه بار دي او 500 نه 1 ٹی بی هم لګول شي هارد مشکل هر صورت بڑاوے بڑاوالے سی بڑاوالے سی مشکل نستا او بل دغه لیپ ټاپ دا ایچ پی دا پوسوی دا ایچ پی کې دا کور آی 7
دا سیدا فور جنریشن لائٹنگ کی بورڈ کے ڈیر زبردست لیپ ٹاپ دا سوور لائٹ ویٹ خستہ مشین دا بالکل اے پلس دا با کسٹمر دا ملاو سی 35,500 کے اور دیسا سدا غری پی دان نا دی کی سیدی دی کی 8 جی بی ریم دا اور 128 جی بی ایس ایس ڈی دا کے او دا خوش گرافک کارڈ پر کی نہیں گرافک دی کی خپل گرافک لگے دل ہے او دی کی خپل گرافک سی کم گٹ گٹ دا وچ کم دی اوس امازون مثال آن لائن پڑھائی کی کئی فوٹو شاپ کی کی دار سے استعمال ہو لے سی چلے گی او اور سے چلا سی خستہ سلیم لیپ ٹاپ او جی کی مزید خبر تے پوچھ دی کی دو ہارڈم لگے دے سی کا دا وسو گرے کنا دا بدس گرے دی کی ایم 2 کارٹم لگے دے سی او ہارڈم لگے دے سی او سات دو دانی استعمال ہو لے سی ایم 2 کارٹ مطلب ایم 2 کارٹ اگم سیدا اگتے ایس ایس ڈی وائی ایس ایس ڈی ایم 2 کارٹم ایس ایس ڈی کی چپ ون دے راسی پوچھ نہ سبا ایس ایس ڈی ایس ایس ڈی اور ایم 2 سیدا سپیڈ یو رقم دا ایس ایس ڈی دی ہارڈ ون دی او ایم 2 سیدا سلیم رکھا چپ ون دے راسی نہ سبا سن لیپ ٹاپ راسی ایم 2 ایم 1 ایس ایس ڈی دے دا زیاد کی راسی ہارڈ نہ راجو ہارڈ نہ سبا دی اس لگا دا 7000 دا تو ویلے کنا دا کی مثال ہارڈ ہارڈ خلق دور نہیں استعمال ولے ہارڈ منی مشین سلو ایم 2 ایس ایس ڈی ایم 1 دا سیدا سپیڈ فاسٹ ہی او دا لیپ ٹاپ دا بل لینا وہ دا کی گور دی کی ڈبل بیٹری لگی دی پوس دا دا کور آئی 7 8 جی بی بیٹری کھود رہے سے سنگ دا زو تو سو خیم کا دا اس بیٹری ماتی نو بسلا کنا دا سو گلا بیٹری ماتی نو بسلا او دا لیپ ٹاپ دا غنی دا لیپ ٹاپ بھی نہیں بیم اندا پوس وی او گورا دی کی دو بیٹری دی کی ولی تیم والا بیٹری لگی دی او دا بیٹری لگی دی پوس دا 400 نہ کئی تقریبا دا سو ڈبل بیٹری لیتیم والا کم سے کم 2.5 گھنٹے 1.5 گھنٹے دا کم سے کم 3-4 گھنٹے بیٹری باسی او با قید سکرین ٹچ دا دی سکرین سیدھا ٹچ دا فنگر ٹچ ڈیر زبردست کار کی پوس وی دا اس لیپ ٹاپ سے اخلی کنا مارکیٹ کم سے کم 50000 50000 پوس وی او جے کسٹمر لپاره ور کوم 38000 روپے باندې 50000 روپے مارکیٹ کی دا قیمت لگی جے کسٹمر دا 38000 روپے ور کوم او لیپ ٹاپ ډیر زبردست لیپ ټاپ د ډبل بیټری سره او بس موږ دا حساب د کنه سی مثال د دکان کرای نه ست 2-3 لک روپے مثال موږ دا ویر هاوس ته همدل د کسٹمر آن لاین هم راځي موږ دا سہولت ده او موږ خپل هم هول سیل باندې راړو ارزانه راړو بس ارزانه خو ډیر نه ګټو دي کی څه سری لاندې دي کی 8 جی بی 500 جی بی د لایټینګ کی بورډ کې د کور آی 7 دا ګوره سکرین ډیر زبردست ټچ دی نه او ګرافیک کارت دی کی ارس کار کولای شي دي کی ګرافیک سر کار کولای شي او خو خسته ماشین ده دا وګوره دا لائټینګ کی بورډ دا پوسټ وی لائٹنگ کی بورڈ مطلب لائٹنگ کی بورڈ اندھیرائی شپائی تی استعمال کی بورڈ بٹن نہ تخاری لائٹنگ دا سہولت دا یو خو لیپ ٹاپ خشتا اس طرح کاری او بل سڑی تک خخ کاری نہ چارجنگ دور نہ خریدی خو تو گرا سور برائٹنس لائٹنگ سور کمول سی زیات ول سی امور کول سی دا گرا تو گرا نی نی خپل سور کول سی امور کول سی پوسوی او بل لیپ ٹاپ دا ڈیل دا دا ڈیل دا دی تا وای 72-70 8 جی بی 256 جی بی ایس ایس ڈی کے لائٹنگ کی بورڈ کے دا وګرا 72-70 دا کو سو نہ کو دا آئی 5 دا آئی 5 6 جنریشن دا او 6 جنریشن دا 8 جی بی 256 جی بی دا وہ کسٹمر تو ملاو سی 45000 روپے منے 40000 مارکیٹ ریٹ دا 47-48 او دا بالکل او دی منی فنگر لگ دا بالکل اے پلس مشین دا دے ہرس 100% ہیلتھ بیٹری 100% دے ہارڈ ہیلتھ 8 جی بی 256 جی بی ایس ایس ڈی لگی دلے 256 تاس مولی لگا ہوئی سے جاتے ہوئی دا 256 جو تو خبر کم او 256 جی بی قیمت 5000 روپے دا او 500 جی بی ہارڈ 1800 روپے دا دونوں پر 500 جی بی گورا سور زیاد ڈیٹا دا لیکن اس مثال دے خبر ہے گاڑی لکا پیٹرول کس چلے اگر تا ایس ایس ڈی وائی سین جی تا سے وڑے لکا ہارڈ سی ہارڈ امور اگر سلو چلی گی پوس وی دا سپیس سے کمن لگا 5 جی بی سپیس اور 250 دا کم دا ایدے اس 256 ایدے کسی دا ایس ایس ڈی دے 512 کولے سی ون ٹی بین کولے سی اس مشکل نستا اگر سور بڑاوالے بڑاوالے سی او بل لیپ ٹاپ دے تو وائی پولیو لیپ ٹاپ دا ایچ پی او 9 سیل بیٹری ٹرٹ جنریشن کے 8 جی بی 128 جی بی کے دا با کسٹمر تا ملاو سی پا شپگ ویز دا روپئی 26 کا 26 لائٹنگ کی بوٹ نن سبا سے بالکل مارکیٹ کسی آگا عام ٹرٹ جنریشن لیپ ٹاپ اخلی آگا ما 28-30,000 روپئی دا دی تا فولیو وائی فولیو سی دا ڈیمانڈ دا سی اخلی مارکیٹ کے 35-40,000 روپئی ریٹ دا فولیو سی دا سلیم راجی لائٹنگ کی بوٹ کی راجی دا اگر سم سلیم لیپ ٹاپ دا سلیم راجی اس ویٹم کم دا سلیم ہم راضی اس لگو ورو دا نو پولیو دا مطلب دا اس عام ٹرک جنریشن کی خلاغہ دا رکم موٹا ہے غٹی وہ پولیو دا مطلب دا او بل لیپ ٹاپ از تو خم لیلاو کہ سکس جنریشن ډیر ارزان ریټ او ډیر مناسب ریټ دا وګورئ
देखे दो बैटरी लगे दिली यो लिथियम वाला बैटरी लगे दिली था और यो देखे सीधा इन्हें ना लगे दिली दो बैटरी की लगे दिली क्या एक्स 260 मॉडल नंबर था दब कस्टमर तमिलाओ सी पर 28 के 28,000 रुपये माने 28,000 रुपये माने सिंधन सभा से तो थर्ड जनरेशन मार्केट की मिलाई दस सिक्स जनरेशन 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम था डेढ़ ज़बरदस्त लैपटॉप था और डेढ़ मुनासिब रेट था और रोजाना था सीधा कल कस्टमर रहा सीपो से डेढ़ खाला की खुखी और लाइट वेट था वजन ना ले रही और दो बैटरी बैकअप हम ज्यादा कार की और बल बस तो खेमा सेवन जनरेशन डेल के दाऊ गोरे रोड स्क्रीन टच डेल कंपनी कोर आई फाइव सेवन जनरेशन 8 GB 256 GB SSD द लैपटॉप कस्टमर तो मिला उसे पोस 52 माने 52,000 रुपये माने मार्केट की बात सोना की दा मार्केट की सियाह कम से कम 60,000 रुपये के मस्त ऐसे कम ना कम 60,000 दा उस कस्टमर तो दा फायदा मार्केट 8-10,000 रुपये शे अर्जान और कुम दा डेर घट फायदा था डेर घट पर कई और मार्केट की हफ्ता वारंटी वर कई 10 दिन जब यो मैस वारंटी वर कुम वाले मुझे मालूम आस्ते कर सीधे कि यो कालो पर मसला मसला नहीं से रहता देसी लैपटॉप दा लेनावो दा दा कोर आई सेवन स्क्रीन टच 8 GB 500 GB लाइटिंग कीबोर्ड के और डेर बेहतरीन लैपटॉप और डेर ज़बरदस्त लैपटॉप दा दा बरूर तो मिला उसी कस्टमर था 33,000 रुपये माने 8 GB 500 GB के लाइटिंग कीबोर्ड और बिल्कुल ज़बरदस्त स्क्रीन टच सिनन सभा मिसाल मार्केट की दा शेख ले 45 ना कम ना मिला भी और डेढ़ ज़बरदस्त लैपटॉप 9 सेल बैटरी 2 बल बैटरी लाइटिंग के बोर्ड 800 ज़बरदस्त लागूरी स्क्रीन टच उसमें देखिए वो बला वो दा एच पी दा एच पी जी 2 640 मॉडल द पूछ सिक्स जनरेशन दा 8 GB और 256 GB और देखिए कस्टमर दा सीधा दसम कवाले सी देखिए एम टू कार्ड 256 लगे दलाई देखिए खाल कवाले सी सीधे कि 500 GB हार्ड ड्राइव लगी सरा यह साथ दो ऑप्शन हम चले दी एस एस डी स्पीड ला पारा हार्ड ड्राइव सीधा डेटा ला पारा दुआड़ा लगेगी तो देखिए मत सो रहे दे कीमत दा 46,000 रुपये में मार्केट की तकरीबन दा मार्केट के आखिर 55-60,000 रुपये रेट है 10,000 लगे तो कम हो हां उमंग दूर रेट कम दा रेट हम से जिम्मेवार शिम से जिम्मेवार इंशाल्लाह और वक्त कस्टमर आत लई सी जने इलावा नोर तासर कम कम हो मुन सरार रकम वैरायटीस ता हर रकम लैपटॉप से उदा ता तमासुर मॉडल को लेकर दीप मुताबिक मुसरार मॉडल 50-60 पीस दल ता मौजूद दी देर जा दल ता मगो गुरु देर शान शाह खास कम से कम इलावा शाह ता नोरम गोदाम सा हां नोर मालम द मंगस्ता मिसाल दे खबर से कम लैपटॉप कस्टमर हुए मुता उठा को उदी हिसाब दा ता से सुर मॉडल कम से कम वतलस रकम मॉडल ता तमाउ खोद दे पूछवे उदा गुंडे दी दी बे सीधा मुसर क्वांटिटी अमुर ज्यादा प्रथा दा दा सीमा दा मॉडल को ले खर्च से वाला सबा नस्ता अमुर ज्यादा प्रति दी मुसर और इंशाल्लाह सुकू मॉडल कस्टमर हुए मंगवा ऑनलाइन नंबर की ओर को फोन नंबर पर की ओर को कस्टमर तो कुम नंबर 52-51-375 और बल नंबर में दा पोस 18-553-5005 चक्कर उस मिसाल दे खबर दिलता पिंडी की जुमे और छुट्टी और सरकारी मुलाजिम सी अगे इतवार पर छुट्टी वो पदे माने मुंग छुट्टी नसी कवल सी हर वक्त मुंह कस्टमर रात लाई सी बाजे से कसानी सी यार अगर वक्त नसी बस लाई सी कहना दिल वजह मुंग छुट्टी नहीं कुछ अगे छुट्टी से मुंह कस्टमर राजी द लोकेशन बिया दोबारा लग नो आई च कम जाके लोकेशन सीधा मंग दे सीधा द कमर्शियल मार्केट से टैलेंट टाउन औ चौधरी प्लाजा नम खमख गली सीधा रगले द कोट होटल द बेम के चा मज न पे खलास द व्हाट्सएप दे रहता कि जब क्रेट प्ले लोकेशन रुत सेंड को डायरेक्ट ब्रत ले सी गुरबानी नाजिन तास द वो कतले द गोदाम दे संग च मंग नो गोदाम न गुरु कबाल राजी या नो नो सदा से राजी द गोदाम न खड़े द गोदाम न पेंडई त च सुमर मार्केट न दे आगे त तकरीबन ज्यादा तर च कम लैपटॉप ही रदी जाने जी और तकरीबन 15,000 अशफाक जरा या 10,000 से कम हुई लैपटॉप तो मार्केट ना वो अरजान और कई जगह से दू गोदाम तो राउड डेर ज्यात राउडी दागे ने डेर पर कम कीमत बांधे खर सही कमर्शियल मार्केट रावल पेंडई की ददीव द गोदाम ने नुतासु दी सर कंटेक्ट का वाले शही मुंगो कोशिश करो दोबारा हम राजू ददीव जाए था और चिन्हवी सुमर लैपटॉप राज अगर हम तासर पूरा डिटेल शेयर करूँ दबली वीडियो पूरी मात्रा का इजाज़त अल्लाह हाफ़िज़।